بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نن نه ویډیو چې زمنګ دا نو دا د نیلم ګل په بار کې دا چې نیلم ګل مینوالو ته دا پیغام ورکړي چې تاسو په ما پسې دروغ پیک او نیوز جوړوي او دا ویډیوګانې په ما پسې جوړوي چې د البرت خان سره واده وکړو او شاهد خان سره واده وکړو ځکه چې ما واده نه دی کړی مالا مراد طلاق راکړلی خو زه د پلار په کور کې ناسته یم او ډېره زیاته خوشحاله یم او د البرت خان او شاهد خان خبره چې کومه ده نو زه په یو ډرامه کې د دو سره کار کوم نو په هغه ډرامه کې دوسره زه پکچر وباسم هغه پکچر چې کوم دی نو زه د خپل د پیج نه شیر کوم او دا خلک ډاونلوډ کوي او بیا یو دروغ ویډیوګانې پی جوړی چې نیلم ګل در بس خان سره واده وکړو او د شاهد خان سره واده وکړو ځکه چې ما واده نه دی کړی زه د پلار په کور کې ناست یم او ډېره زیاته خوشحاله یم الله تعالی نوی ژوند راکړو او ځکه چې زه په دې کې ډېره زیاته خوشحاله یم ځکه چې په ما پسې تاسو د دروغې ویډیوګانې مه جوړوئ زه چې کومه په ډرامه کې کار کوم دغه ډرامه به هم تاسو وینئ او دغه ډرامه چې کومه ده نو دا هم را روانه ده ځکه چې زه د خپلو پیسو ګټلو دپاره د خپلو بچو دپاره زه دا کار کوم په دې ډرامه کې نو ملګرو تاسو ټولو ته زموږ دا میسج دی چې مهرباني وکړئ چې تاسو داسې ویډیوګانې په نیلم ګل پسې مه جوړوئ ځکه چې دروغ الزام په چا باندې مه لګوئ نیلم ګل پخپله هم دا خبره کوي چې زه در باز خان سره تصویران چې ما کوم ویستی دي یا د شاهد خان سره دي دا د ډرامې یو قسط دی او د هغې کې د تصویران ما ویستی دي دا ما د خپل فیج نه شیر کړلی خو د خلکو ته یو دروغ یو ویډیوګانې جوړې کړلی چې د ارباز خان سره د شاهد خان سره واده وکړو ځکه چې ما واده نه دی کړی او چې کله زه واده کوم نو تاسو ټول به پخپله هم وینئ چې بیا به زه د خپل پیج نه هم شیر کوم تاسو ته بلحال هیڅ هم نشته خو تاسو مهرباني وکړئ چې په ما پسې د دروغو دا ویډیوګانې مه جوړوئ نو ملګرو زموږ دا ویډیو چې کوم وه دا نن د نیلم ګل په باره کې وه چې د مینوال د دغه پیغام ورکوي که ستاسو ملګرو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کوي چینل سبسکرایب کوي او اوس مالی اجازت راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله په امان.